د نظم عنوان دی باجوړ او دماکه. د باجوړ په دماکه خپه دي لوی او واړه څه عجیبه خپه دي، په باجوړ باندې نخرې شوي دي، په ګلالو باندې کانې شوي دي. د پښتنو کوم یو منظر وجاړم زه باجوړ که پېښور وجاړم، د ظلم حد دلته کې بیا شوی دی، هم په امي هم په ملا شوی دی. د ډېرو پیغلو ارمانونه لاړل لکه د باغ سره سره ګلونه لاړل، د ظالمانو په سلام مړه شو 50 شپېته او یا اتیا مړه شو. د چا د سر او خپو پهچان ونه شو، د بعضې میندو پې ګمان ونه شو چې دا زما هغه نیازبین بچی دی، زما د غېږې ګلورین بچی دی. د مخ منې ته یې کاته ګران دي، هم یې تابوت ته ودرېده ګران دي. د خدای دپاره د ماکې مه کوئ، په پښتنو باندې حملې مه کوئ. ډېر یتیمان مو بې اسرې پاتې شو، په زړه غلبېل زرې زرې پاتې شو. په دماکه کې پلاران مړه دي، په وینو سره لکه ماران مړه دي. د پښتنو په حال جړا راشي، ماله به څرنګه خندا راشي. ما وجودونه نیم بها ولیدل، هم مې د تره هم د بابا ولیدل. خدای چې څوک زمونږ سپکه کوي یا په ښکاره یا یې په ورکه کوي، ربه چینجي په مزغو لګیا کړې، هم یې په ښځو او سړو لګیا کړې. خدای چې څوک د پښتنو دشمن وي، د بوډاګانو او وړو دشمن وي، دنې تبا په دې جهان غواړم، اوښکې په سترګو کې باران غواړم. د احتجاج او د جلسو توبه کړئ، هم د عبس عبس قصو توبه کړئ، چې نور بېوسه یتیمان نه جاړي، هر وخت خپه او په خفګان نه جاړي. بلا راغلي مشران وژني، هم ځوانان او ماشومان وژني. که هر څو در کې قتلېږم وطنه، ستا په غېږ کې به اوسېږم وطنه. دا مې کړي د خپل ځان سره وعده ده، ستا په نوم به قربانېږم وطنه. خپل ضمیر خپله پښتو به خرڅه نه کړم، که د لوږې نه مړ کېږم وطنه. نور خو ضامر د هر څه بې پروا یم، یو په تا باندې دردېږم وطنه، او یو په تا باندې دردېږم وطنه.